دې ځای نه او موږ ملګري شاعران راغونډ شوي دي ورسره خان بهادر بابا هم دې ځای کې پروت دی او دا زوی یې زموږ سره ناست دی نو نن موږ د دلته نه اوس خواست کوم کمال بابا ته چې د دې پښتونخوا ډېر لوی آرټسټ دی او شاعر دی هغه ته خواست کوم چې خپل کلام وړاندې لږ نېغ شه چې خلک دې ویني چې ستا د یاد د سوچه لږ پر کاله غوندې شم چې ستا د یاد د سوچه لږ پر کاله غوندې شم زه وبوږنېږم پاسمه بې حاله غوندې شم چې کله بار روزم د دې خلکو سره مخ شم چې کله بار روزم د دې خلکو سره مخ شم په خپل ځان کې دننه بې مجاله غوندې شم سمون مې د فطرت نه لري غواړم خو نه شم سمون مې د فطرت نه لري غواړم خو نه شم چې څنګه بې پروا شم بې خیاله غوندې شم چې څوک سخته کې ووینم او لاس ورکوی نه شم چې څوک سخته کې ووینم او لاس ورکوی نه شم د ځان نه کرکه راشي او لیواله غوندې شم چې ستا نه یې بغیر د تېرولو سوچ هم چې ستا نه یې بغیر د تېرولو سوچ هم بیا هېڅ را سره نه وي بې کماله غوندې مغل نه یمه چې زخمونو ته به جاړم مغل نه یمه چې زخمونو ته به جاړم انتقام په پرهرونو کې رانغاړم او زه افغان چې کله جوړ شم په سمي شم د زرې صاحب دې پسې خواست کوو مونږ انور مانیروال چې د کام کلم پخوانی مشر سکتر و انور مانیروال ته خواست کوو چې خپل کلام واخلي انور بس د خپل حق ترېنه غوښتنه کوه مه یېرېږه بس د خپل حق ترېنه غوښتنه کوه مه یېرېږه او د هر ظالم هر ځای غندنه کوه مه یېرېږه او دغه مې دوست دغه دښمن دی دغه تور دغه سپین دغه مې دوست دغه دښمن دی دغه تور دغه سپین خپلو نسلونو ته ښودنه کوه مه یېرېږه او که د شملې زونډې د خاورو کې لت پت نه غواړې که د شملې زونډې د خاورو کې لت پت نه غواړې دغه لنګمار ته څه زورنه کوه ډېره مننه دا انور مانیروال د کام کلم پخوانی مشر سکتر ډېر ښه شاعر او ادیب دی او په سکول کې یو مثالي استاد زموږ د کام کلم ملګری دی چې ورغړه پامیره د امو تل ته راورغړه بې د څه د څنډو په موجونو کې ساه نه راځي او دا چې پې زما د زړه د وینې کونه پرېوته اوس به دې لا څنګه په خالونو کې ساه نه راځي دې پسې خواست کوم خپل ډېر ګران ملګري ته زما رور دی عبدالقهار کار ته خواست کوم د کام کلم غړی عبدالقهار زه چې کله هم داسې هوښیار ملګري او ښه پښتانه ملګري کمپرس ملګري نو ما له دا شعرونه ډېر زیات مخې له راځي بیا به ته نور ویم د تورې جنګ نه دی ملګرو د تورې جنګ نه دی ملګرو د مازغو جنګ دی او زما په سر باندې د شر د پرښتو جنګ دی او خدایه د خیر پرښتې راولې چې سوله وکړي زموږ د کلي په چنار کې د مرغو جنګ دی او جنای ګورګورو له روانه وه په بم والوته جنای ګورګورو له روانه وه په بم والوته او زموږ د سیمې چاپېرچل کې په اوبو جنګ دی او چېرته چې خام مواد ارزان دی او مزدور ډېر دی چېرته چې خام مواد ارزان دی او مزدور ډېر دی هلته شروع د سرمایې د پرکټو جنګ دی دا د هیروینو د قاچاقو او کلبونو د ډانس دا د هیروینو د قاچاقو او کلبونو د ډانس تورې روپۍ دي او د تورو ایجنسو جنګ دی
او اختیار ټول د مصنوعي سپوږمۍ په لاسو کې دی اختیار ټول د مصنوعي سپوږمۍ په لاسو کې دی او د مصنوعاتو د خرڅلاو په منډه هو جنګ دی او کله د امن کله نوم د ازادۍ پرېږدي کله د امن کله نوم د ازادۍ پرېږدي او په پښتنو راتپل شوی د پردو جنګ دی او منګه چې کم ګلان کرلی دي د زړه په مینا منګه چې کم ګلان کرلی دي د زړه په مینا په هغه کار راورېدلی په شیبو جنګ دی او که هره خدای دې د ګناه لښکر له ماتې ورکړي زما په ذات کې د ګناه او د توبو جنګ دی دا یو څو شعرونه ته یې وایي چې خامخا یې ووایه درز دي دا یو څو شعرونه دي بلکې دا زما هغه نظریاتي خپل سوچ دی نه زه دا نه یم چې تاسو سره یا نور خلک دې ورسره اتفاق وکړي یا نه خو زما خپل سوچ دی چې زه داسې به کوم اگر هم نه منم او مګر هم نه منم اگر هم نه منم او مګر هم نه منم زه کله کله داسې شم خپل سر هم نه منم او که دا بشر دوستي وي چې ما وژنې او ته ژوند کړې که دا بشر دوستي وي چې ما وژنې او ته ژوند کړې نو زه بیا ځناور یم بشر هم نه منم چې ما خرڅوي داسې لکه مال په منډه های کې چې ما خرڅوي داسې لکه مال په منډه های کې زه داسې یو تحریک او یو رهبر هم نه منم او دې شعر دی دې ته سوچ کوئ چې څنګه په ما بله پیتوا ورنه کې خدا شعر دی زه خدای منم په سر سترګو قانون د خدای منم زه خدای منم په سر سترګو قانون د خدای منم خو ظلم او زیاتې د پیغمبر هم نه منم پښتون مینوال ما یاري دوستي کوم پښتون مینوال ما یاري دوستي کوم خو یاره غلامي د خپل پدر هم نه منم او مثال که چرته ما نه تش بوتل را جوړوي نو مثال که چرته ما نه تش بوتل را جوړوي نو زه داسې یو استاد او دانشور هم نه منم غاصب مقصده غاصب زما په ځمکه که څوک کر کوي کله وکړي غاصب زما په ځمکه که څوک کر کوي کله وکړي قهاره داسې لو او داسې کر هم نه منم مرزا صاحب وایي که نه ته به وایي که نه اوس دې پسې نمبر دلته